السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ساسرو ستاسو ملګری طاهر خان. ملګرو یو هفته مخکی ما سره یو ویډیو شریک کړو چې دا بچان چې تاسو پر سکرین باندې نه دا والد سے بتیر دو کو نه سعودی عرب پر یاس پر جیل کړی تا اون اپیل کړو گورنمنٹ اف پاکستان ایمبیسی اف پاکستان او هغه حکمرانان د چا چې وز دس رسی دا غو په لګ مد سره دغه کسان سعودی عرب د جیلونو نه راوتی شي. خو ایز یوزول دا گورنمنٹ سائیڈ نه هیز ریسپانس نه خو زه شکریہ ادا کوم د یو دسی رور چې هغه خپل نامه نه ظاهرول غواړي خو هغه سونه تقریبا 38,000 یا 40,000 ریال هغه نه کپل غوښتل. زونږ هغه پښتون رور چې تعلق یې د درګې نه دی هغه د خپل جب نه هغه پی کړه او زونږ د هغه رور هغه مسله هغه کلیئر کړه. دا ویډیو صرف دغه ویمه چې یار زه همیشه د پښتون باره کې خبرو کوم چې یار پښتانه د چانه بالکل په یو میدان کې هم وروسته نه دي. که مونږ ټول خپل ملګري خپل کې راغونډ شو داسې مسلې مونږ په خپله هوارول شو. دا نه چې یار د چا بچی د حکمران در ته ولاړېږي د منې پی در ته ځي اول د کې چونکې هغو ته کارونه ډېر دي. کم مسافر همیشه چې دوی چې راته د وجنا پاکستان روان دی د ډیم پند سچ نه زیات کنټریبیوشن پکې اوورسیز پاکستانی کړی دی که د اوبو که بل پاکستان باندې هر څه مصیبت راغلی خو زموږ دغه مسافر رونه همیشه د خپل وطن سره ولاړې. خو د بده مرغه همدغه حکمرانان زموږ هغه مسافر رونه هیر کړی دي. هیر کړی څنګه دي؟ همیشه چې زویم چې کم خلک په جیلونو کې بیګونه پراته دي کم خلک د لږ وړو وړو کیسز د وجنا په کلونو کلونو هلته کې زندگی تیرایي یا کم خلک په هسپتالونو کې پراته دي په پردیس کې د دې لپاره خاصه اقدام وشو. اوسه پورې ما ته بالکل هیڅ نه ښکاري خو دغه چې کله هم مونږ ویډیو کړي دغه شان نر غیرتی پښتون راپاسي زمواري په خپل اوګو باندې واخلي او هغه مسافر له منډه ترړوي. دغه رور چې کوم ما تاسو سره ویډیو شیر کړی و دغه هغه والد صاحب هغه پریاد تاسو اورېدلی وو دغه د بچو هغه پریاد تاسو اورېدلی وو. زه شکریا دغه رور ادا کوم کوم چې ریاض کې دی او هغه خپل نوم نه دی ښوولی خو زه به کوشش کوم چې انشاءالله زر ته ځان سره لایو راولم او هغه ملګري له حوصله ورکړو چې رور مونږ ستا مشکور یو چې تا دونه غټ اقدام چت کو دونه غټ پیمنټ تا برابر کو او دغه یو مسلمان رور دی جیل نه را بهر بشي انشاءالله دې هفته نیمگی. نو زه پرسنلی دا د خپل پښتنو سایډ نه ستاسو زړه شکریا ادا کوم او دغه ټولو پښتنو ته چې مینه محبت اتفاق په دې باندې مونږ مخکې ځو په دې نه چې یو بل ته رد بد وایو یو بل ته کنزل کوو یو بل لخپې وو په دې باندې دا قام وروسته مخکې هم پاتې شوی دی که اوس مونږ دغه شان دي کوو مونږ بیا هم وروسته پاتې کیږو. د زړه خبرې مې دا ده چې یاره مونږ خپلو کې اتفاقي خپلو کې مینه محبتي خپلو کې یو موټی یو مونږ ته د هېچا ضرورت نشته. نو پر بیا دا غرور د زړه شکر ادا کوم چې دا وجنه چې انشاءالله زر تر زره زمونږ غرور سعودي عرب د جنرال اخلاص یو خپل بچولا پاکستان تر راشي. ډېر ډېر مننه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.